د میدان وردګو کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د یوې موسسې سره په همکارۍ د بزګرانو د ښې روزنې په موخه د غنمو بلګیزې ټوټې وکرلې. مسؤلین وایي هڅه کوي د غنمو خطي کرکیله رواج کړي ترڅو د بزګرانو حاصلات زیات او فصلونه یې له ناروغیو خوندي وي. نن موږ میدان وردګ کې د خطي غنمو کمپاین لرو چې وکړلی شو د خانان تشویق کو چې خپل غنم او کرکیله په خطي شکل عیاره کړي او په خطي شکل باید موږ غنم وکړو. د دې حاصلات تقریبا 1.5 چند الی 2 چند ته رسیږي. په اوبو کې هم سپما لري، پټای اسانه اوبه کې او د نورو غیاو لپاره هم ښه د غیاوي اسانه ورنه کېږي خشاوی او موږ کوشش کوو چې ډیره دوا استعمال نه کوو بلکې په لاس باندې خشاوه د تخمونو وکړو ځکه چې تخمونو کیفیت له لاسه ورنه کېږي. بزګران دا ډول روزنې ته خوښ دي. وایي هیله لري چې په دې سره به د غنمو د کرکیلې نوې بڼه زده او ترڅنګ به یې غوره حاصل هم ترلاسه کړي. د خشاوه په لاس نیو کوو او هغې خدمت وکړو شاید چې موږ ته نتیجه ورکړو. ولې په دې د نوره کرونده چې موږ کوله سابق وغمنه غنم موږ په جریب کې کول دانه به وړه وه خپله د وږی به وړ و خپله د سواري ډنډار به ډېر میده وړکی و نو ځکه موږ حاصل نه سوی کولی چې ډېر حاصل به موږ خروار سلمنه ډېر احتیاجات ورته لري. باید دوی پوه سي په دې باندې چې دا تخم څه رقم وکرل سي څه رقم دوا ورکړو چې دوی څه رقم فعالیت وکړو. د میدان وردګو کرنیزو چارو مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې د بزګرانو د روزنې او عصري کرکیلې د ترویج په موخه په ټولو ولسوالیو کې 40 بلګیزې ټوټې کرلې دي.